هر تاجر د خپل تجارت نه نافع وړي ارسانن د رب په عدالت سره د خپل تجارت نه نافع وخلا د الله دربار ته ورو علي ويوز على راسه تاج الوقار والكرامه د وقار او د کرامات تاج و د حافظ قران په سر کې دوږي نن او جمیش کی ما پګړی اور وای دغه قیمت تا مثال زر ریپی یا 1500 ریپی کې ماتي په او رس چې دی په سر باندې قیمت تاج دوږي ټول دنیا انسانون چې جامع شي دغه قیمت و نشي ادا کوي و يعتل ملک بيمينه پشیلو شه د جنت حکومت ورګي په ګشو لشه د جنت همیشا ټیکټ په دغه خبره پاشلا نا چیرے باستو اگا امیر بلور چی دی دنیا کو ریئے کاؤلے امیر چی بکر چی دا سوچینا کاؤل چی بچائی میں پا مدرسا چی دا جیماتے رائی چی دوی سرانگی سرانگی سحالاتے چی وی پسڑو ڈگر بندے پریتی پسڑے بیوا اداس گئی مڑیے وی سڑائی تا ادا گئی یا پا گرمی چی گرمی تا میں بچائی دا دے ہر میر دیکھ پل بچی سر یو محبت وی دیکھ محبت عزت مند ترجمہ پا الفاظ چی نکیجی ای وا جذباتو پدرس رشد آقا ادا غم جنائی چه زائم و پس حالاتی زائم و پس حالاتی بیدغی میرتا اللہ سنویر کئی دیمو دی ترد سی بچائیو اور رمی که دی بیا دی قرآن حافظ رمضان شی ختم ارتاو اپمو پشی دا سی کاسو چه مو دیر زرپ پر تامو مول چه مدرسا وی بیدائر پشی پولی بیا دا سی جی میو ریز والا کا سبو چر رونا دو پا مدر سائیکل ایکسیڈنٹ رو کو شہید شو چه میر وی ډیر سخت سخت رڼل مو ډیر تسلی ورکول په یوه موقع میر رڼل مو تسلی ورکول کنه وی چې مولوی صاحب یو ارمون مدا کی مارمو و چې دای وی او دینه په ورځ باندې شپا خیر تر وړلا و چې په دوم دل او دینه او چې مرات ته اجازه نه ور کړه چې مندر ته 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 له بون کام دی چې دای وا پیر څنګه کړی یو چې دای وا پیر بد دای وفا مر دے بچی سره محبت دا یو جذبای بیا مو څه خبره ورته کوم مول چې چت سادي وشي بیا ته چې مولوی صاحب هر پینځم باندې وی فلور دې تل کنا مشوم نه باد مور ته چې فلور وی هر پینځم باندې مشوم ورتل مول چې څه خبره بدل اټلا وی چې پداور زمیش په کېر شه پینو په خو به مې ورته ویل چې دې مرا میش نو خوري چې سه پر مې خپل زېنی دا اخت اور رسو دمر امیر نو خړ اول ما حافظ زیتا مر دے بچی سره ډیر محبت دی وی عزت مند دغه مر ته الله سنور مر کای د خپل ورته الله سنور مر کای چې دای ربانا غړای دایا مونی کای دای مزدیره کای سفر شدا او بچای من رسې ته ور کړه د په خپل دنیا چاره نور د خپل ورته الله رب العالمین سنور مر کای ور کای